اورو خو یقینا زمغه کتون کې چې دا وختینو اغي بداوي چې موږ د مزمی د نجيبه په حق له د نازي په حق لري زیات غواړي چې معلومات حاصل کی پس ډیر خلک وي چې نازي د دومره عمر کې سندره شروع کړه دومره عمر کې نظم چې نازي د پخپل وي ډیر مخ کې بدیم ویلي خو زم چې یو زلبیا جی تاسو وای چې سمره عمر کې تاسو سندره شروع کړه ولا کوم مال دونه یا چې بنی تاسو په نشترال کې سندره ویلې وا جی لومبئی ما په سواد کې په ودو دی حال کې غانه ویلې وي هغه وخت کې ما اردو آیټم می ویلې وي انډیا او هغه ټایم زه ډیره زیات وړم منو ما ته نه رسیدم بیا په ټیبل باندې ودرول ښه جی نو دا ټایم تاسو عمر سمره هغه ټایم خو زما عمر تقریبا 15 کال به 15 کال نو نازی څنګه اوستا د 15 کال عمر کې ماشوم چې کم دی نو هغه خبرې د مور پلان ډیر زیات هغه دغه ټایم لګ لګ ځکه خو بیا باقاعده سندر اوستا आवाज ماشاءالله دومره چې تاسو ټي وی ریډیو بیا د سراغ نو باقاعده د چانن سپای شو کنه غوې متاثر کېدل یا سوک ایډیل استاسو دا ډیر خلک ماته وای کنه او ډیر خلک یقین هم نه کوي خو ان شاء الله زه به کوشش کوم ما سره د دې باقی دا ویډیو کیسټ پروت ہے کیسټ به زه پیدا کوم او تاسو له به در کوم او تاسو به عوام ته خای چې هغه ټایم زما عمر تقریبا 3 کال او زه د سې کټ کې ناشته مو غانه ویم پلار میرا ته الله دې بخي هغه بانسری غږی او زه ور سره غانه ویم دا غلکه تاسو ړم بنیزل خپل کور کې دا ټایم تاسو استاد نو تاسو خپل ځان نه سندره ډیر خو زما خپل ما سره ډیر خواري کړی دا بچپن خا جی خا نازی خبري بتاو سره کیږي خو ته پوسونه ډیر زیات دا ته پوسونه چې کم زن کول غواړم کم چې تاسو مینوال تاسو نه کول غواړي وغي غواړي چې نازی په حق لا نورم نازی نه مونږ نور هم ته پوس کو خو اوس غواړم چې یو ځل بیا خپل आवाज کې مونږ ته سه خپل غونډه وړاندې دا تاسو نازی ای زما یارا زما دلدارا ای زما یارا زما دلدارا په مینا مینا رات سترګو کې سلام آیا په احترام آیا په مینا مینا رات سترګو کې سلام آیا په احترام آیا ای زما یارا زما دلدارا په مینا مینا رات سترګو کې سلام آیا په احترام آیا په مینا مینا رات سترګو کې سلام آیا په احترام آیا
موسیقی خبر بدی زنده سر از شروع کم چه موسیقی حواله سر بذار خبر کم چه سمر البومز اوس پوری ساسورا غلی دی مارکت ده ما تا خدا پتا نیست دیر بیشمار دی بیشمار ندی ماشاءالله خا نازی تاسو فیلم دپارم تاسو آواز یا ضرورت گنلی کیگی او دسی یقیناً پا کیسٹی سنگا تاسو ایچی تاسو تخپل البمز ندی آچی سمر تاسو ویلی دی داسی تاسو سٹیج پروگرامز شو باہر ماشاءاللہ تاسو ملک نا باہر دیر زلتلی بشمار زلو شو زلتلی ہے پخپل دنازی سخ وقتی سٹیج کیسٹ فلم سا ما نجبی کا پسٹیجم یعنی شو میں کڑے دا یا پروگرام زما عوام خلکو ډیر زیات عزت کڑے دے ہر ځای کې ماتا خ عزت ملو شوی زما ټول خوخ دی ډیر خ ټول خوخ دی او یقینا ټول سرتا پوره پوره انصاف کړی دی دا استاد استاد اواز خایسته خ نازی استاد سندری چې کوم شاعری وی داغي سیکشن ته پخپل کې زه ګورم چې کوم ټکی زما خوښ نه او د اخلاقو نه باري نو زه په خپله شاعر ته ویم چې دا ټکی چینج نه مې دی خوښ نو هغې بیا ما د پاره هغه چینج کوي صحیح ښه نازی موسیقي باندې به هم خبرې کوو ستاسو پرسنل لایف حوالې ته به هم